دلو یو بخون که خدای پنامه ډیرو قدرمن و عزتمن دا وریدون کو سلامون او نیکی لیمه منی خوشحاله ام چنن بیا هم ساسو په خدمت کیم نن غواړو دوستانو په دې اړوند بحث وکړو ولی د پریویت یا د میاشتني عادت پر مهال جنسی رابطه و نلرو دا چې په میاشتني عادت کې یا د میاشتني عادت پر مهال ولی نارینه او ښځینه جنسی رابطه و نلري په دې اړوند او د دې مسلې په علمي ابعادو او پوغ مواردو او مسایلو بحث کوو نن چې د دغه مورد د منع او د نه انجام په اړوند بحث کړی دوه درې مورده خو له دیني اړخه غواړم یادونه وکړم چې دینی احکامو له مخې زموږ په ټولنه کې چې یوه دیني مذهبي ټولنه ده موږ د مذهبي اعتقاداتو له مخې هم دې مسلې ته د یوې حرامې مسلې او د موږ د اعتقاداتو د خلاف مسلې په سترګه ګورو ماورا له اعتقادي او دیني اړخ نه هغه علمي او مسلکي اروایي او طبي اړخ یې دوستانو دا ده چې موږ معمولا ځکه باید د میاشتني عادت پر مهال جنسي رابطه ونه لرو چې د ډیرو اروایي ناروغیو د ډیرو جسمي ناروغیو د انتقال او لیکت سبب ګرځي یعنی یو خاوند او میرمن چې کله جنسي رابطه نیسي هغه هم د میاشتني عادت پر مهال دغه رابطه د دې لامل ګرځي چې ډیری ناروغۍ په یو شکل یا اشکالو په دغه پړاو کې انتقال سي یعنی جنسي د میرمنې جنسي حالت په دې مهال کې هغه ظرفیت او هغه توان یا هغه برداشت نه لري چې په عادي حالت کې لري او هغه وضعیت یا هغه ناروغي چې کله پیښیږي یا ستونزې چې کله پیښیږي له طبي اړخه د میرمنې جنسي حالت په داسې یو حالت او داسې یو وضعیت کې چې د امراضو د جذب او د جلب لپاره معمولا زمینه ورته مساعدي دویم مورد د طبیعت د خلاف موضوع ده یعنی معمولا نچرلی طبیعتا دغه مورد دغه مسله د موږ د طبیعت خلاف ده یعنی یو ډول د طبیعت خلاف عمل په عمل په سرته رسولو کې انسان ته یو ډول د انسان د کرامت د انسان د فطرت د انسان د طبیعت خلاف کار یو ډول انسان ځپي یعنی سرکوبي او نرمکي نراحته کوي بل مورد چې ډېر جدي ده په دې مورد کې ښځینه خپله د میاشتني عادت پر مهال په خپله د ځینو دردونو متحمل یعنی ښځینه معمولا د عادت په وخت کې د میاشتني عادت د قاعدګۍ په وخت کې ځینې دردونه لري نو که احیانا د دې دردونو برسیره او له دې دردونو سره موږ بیا هم کوشش وکړو چې نور هم په اصطلاح په دغه وخت کې جنسي رابطه ونیسو نو بیا د دغو دردونو او د دغې ناروغۍ یا د دغه وضعیت حالت او درد و مشکل و نارمي ناراحتي نور هم متاسفانه ډیریږي بل مورد د دوه درېو ناروغیو مسله ده معمولا په سوزاک کې یا سفلیس چې یو ناروغي ده ایډس او نور موارد معمولا په دغه وخت کې ښه انتقالیږي یعنی ډیری ناروغۍ هم علت یې همدغه چې پیدا کیږي یو علت یې همدغه یي چې موږ معمولا د قاعدګۍ په وخت کې جنسي رابطه ساتو یا جنسي اړیکه نیسو بل مورد یو ډول د خجالت زدګۍ مورد ده یعنی موږ میرمنې معمولا د عادت په وخت د جنسي رابطې پر مهال معمولا یو ډېر شدید خجالت زدګۍ سره مخ کیږي یو ډول ناراحته کیږي نرمه کیږي نو ښه خبر دا ده چې نارینه کله هم دې ته زمینه مساعده نه کیږي چې جنسي شریکې د جنسي رابطې نه وروسته خجالت زده سي ځکه چې زموږ د جنسي رابطې نه زموږ یوه لویه موخه دا یي چې څنګه کولی سو د جنسي رابطې پر ذریعه پر وسیله موږ آرام او سکون پیدا کړو لذت ویسو اشبا ته ورسیږو اورګازم ته ورسیږو اما که دغه رابطه د دې لامل ګرځي چې موږ یو ډول په یو شکل یا اشکالو نرمه کیږو یا نراحته کیږو نو ښه خبر ده چې دا رابطه ونه نیول سي په دغه وخت کې بل مورد د ممکن یو مورد چې ډېر جدي ده هغه د پریود په وخت کې د عادت په وخت کې د قاعدګۍ په وخت کې د میرمنې د جنسي حالت وینه یا هغه خاص بوی او حالت یا وضعیت چې لري هغه کیدای سي د تهوع لامل سي یعنې کیدای سي د نارینه د جنسي رابطې نه د نارینه
حس بد کی یا دیو ډول نارینه ته تهوه پیدا کی یعنی زړه بدی پیدا کی او دغه رابطه او دغه مورد کې داسې په اوږد مهال کې د نارینه لپاره یو ډول خسته کننده او ستړی کوونکی موسي، یعنی د دې لامل سي چې بیا نارینه جنسي رابطې ته زړه ښه نه کي، او که زړه هم ښه کي ډېر په هغه ذوق او په هغه شوق او په هغه میل چې پخوا یې کوشش کوه کیدای سي رابطه ونه نیسي. نو ښه خبر دا ده چې د دغې رابطې د سوړوالي او د خرابوالي په خاطر هم په آینده کې موږ له دغې رابطې نه په دغه وخت کې د عادت په وخت کې مخنیوی وکړو. بل مورد د زړه توری مورد ده، دل زدګۍ مورد ده. معمولا چې نارینه په جنسي رابطې نه زړه توری کیږي هغه د عادت په وخت کې، یعنی کله چې نارینه و د عادت په وخت کې له مېرمنې سره جنسي رابطه نیولې ده، هماغه روابط معمولا د دې لامل سوي دي چې یو ډول یو شکل له جنسي رابطې نه زړه توری سي، یعنی ځکه چې په هغه وخت کې میرمن هغه سل په سلو کې چمتووالی او هغه سل په سلو کې اشبا یا اورګازم یا خلاصوالی د عامو خلکو په اصطلاح چې باید ترسره سي هغه نه ترسره کیږي، او دغه مورد یو ډول د نارینه او د ښځینه احساس نظر جنسي رابطې ته خرابوي او یو ډول یې زړه توری کوي. یعنی ښه خبر دا ده چې موږ په دغه مورد کې دغه مورد ته متوجه اوسو، او دغه دلزدګۍ او دغه حالت د رامنځته کیدلو مخنیوی وکړو. بل مورد د ویروسونو انتقال ده. ما وراء له دې چې ما څو ویروسونه یاد کړل یا څو مرضونه مې یاد کړل چې هغه انتقالیږي، ډېر نور امراض هم سته، ډېرې نورې مسلې هم سته چې معمولا د عادت په وخت کې د انتقال زمینه ډېره برابروي. یعنی که موږ وکولای سو چې په له دغه مورد نه د عادت په وخت کې مخنیوی وکړو، چې جدر باید مخنیوی هم وکړو، موږ سره کومک کوي سي چې ویروسونه انتقال نه سي. بل مورد د خونریزۍ او د وینې د ډېرې وینې د تویدلو یا د ډېرو وینو د تلو لامل ګرځي. معمولا موږ هغه وخت چې ښځینه عادت لري یا قاعدګۍ کې یا د پریوټ وخت او شیبې که نارینه جنسي رابطه ونیسي، د دې لامل ګرځي چې خونریزي یا د وینې تللې نور هم دوام وکړي، او هغه په اصطلاح له هغو ورځو نه چې په عادي ډول 15 ورځې 3 ورځې 8 ورځې کیدای سي هغه ورځې نورې هم اوږدې سي. بل مورد چې معمولا د دې لامل ګرځي چې د عادت په وخت کې موږ مشکل پیدا کړو، مسله پیدا کړو، هغه د دردونو د شدت مورد ده. یعنی سره له دې چې جنسي رابطه په خپل ذات کې خپل دردونه او خپل خستګۍ او خپل ستړیاوې لري په خپل ذات کې، اما سره له دې د جنسي رابطې کول او د جنسي رابطې ساتل هم د دې لامل ګرځي چې موږ دردونه شدت پیدا کړي، زموږ دردونه ډېر سي، او معمولا نور هم هغه په اصطلاح په ښځینهو کې په ځانګړي ډول په ښځینهو کې د دغې رابطې لپاره د احساس ټیټوالی او کموالی او تهوه او یو زوفوالی راسي، او درد د میاشتني عادت درد په اصطلاح دوچند سي، ډېر سي او زیات سي. نو د دغو عواملو پر اساس معمولا ما وره له هغه اړخه چې له دیني او شرعي اړخه هم حرام او بد دي معنه دي او د زموږ د اعتقاداتو خلاف د موضوع سره ل دي ځینې طبي او اروایي عوامل هم ما یادونه وکړل چې باید په جنسي رابطه کې موږ هغه ته پام وکړو. یعنی اړینه ده، ضرور ده چې موږ د عادت په وخت کې، د قاعدګۍ په وخت کې، د امراضو د انتقال په خاطر، د دغې مسلې د غیر طبیعي بودن په خاطر، له دردونو د نه زیاتېدلو یا د نه زیاتوالي په خاطر، د سوزاکو، د سفلیسو، د ایډس او د نورو وایرسونو د انتقال او د لیکت په خاطر، د په ګډ ژوند کې په جنسي رابطه کې د خجالت د رامنځته کولو یا وایم چې د نه رامنځته کولو په خاطر، د نارینه ته د بد احساس ورکولو یا د تهوه د رامنځته کولو په خاطر، د جنسي رابطې نه د زړه توری په خاطر، د نورو ویروسونو د انتقال په خاطر او نورو ویروسونو د لیکت په خاطر،
او هم دا ډول د خونریزۍ د دوام او د خونریزۍ د زیاتېدو په خاطر تر څنګ د دردونو د تشدید په خاطر موږ باید د قاعدګۍ یا د میاشتني عادت په وخت کې رابطه ونیسو، ځکه چې دغه مورد په یو ډول د ډولونو په یو شکل د اشکالو هغه نارمل عادي او طبیعي حرکت او عمل نه ده. نو ښه خبر دا ده چې موږ د عادت په وخت کې جنسي رابطه ونیسو. ډیر ځله ځینې ښځینه د خاوند د ډیر فشار له امله یا د خاوند د مسافر کېدو له امله یا د خاوند د مسافرت له امله چې هغوی له کوم مسافرت نه راځي، له ډیر فشار نه یا له ډاره یا د نورو عواملو په خاطر معمولا د خپلو نارینه وو توقع او غوښتنې ته لبیک کوي، یعنی کوشش کوي چې په یو ډول د ډولونو ځان په اصطلاح تیر راوړي او د رابطه ونیسي، او دې ته بیا پام نه کوي چې کیدای سي دغه رابطه دواړو اړخونو ته هم نارینه ته او هم ښځینه ته چې خپله میرمن ده ډیر بد احساس ورکړي، بد پایلې ورته پیدا کړي او دغه مسایل او دغه عوامل د دې لامل سي چې د دوی نه یوازې دا چې د جنسي رابطه یې آسیب ویني، جنسي رابطه یې ګډوډه سي، خرابه سي، نورې اروایي ناروغۍ او ستونزې هم ورته پیدا کړي.